ലോചിച്ച് എക്സാൻ നമ്മ സലമുന ഗ്രാനോസ്തകവും കൂപ്പത്തിഹിലെ സിറ്റോറോഗ്രാമടെ അവതെ സഹജ അമ്മ ഉപ്പരച്ച ഗ്രാനോസ്തകവും കൂപ്പത്തിൽ വീഡിയോ കിറാഗ്ലോ ആവ് തെ അഹമ്മദ് ഷാ ബാബ പാളമു പൂര ദർസ്വോൽ വസ്തൽ ദി അഹമ്മദ് ഷാ ബാബ ഫരദീൻ ഖൽക്കു ആവ് ഖപ്പൽ ഹിവാത് മയൻ ഷഖ്സിയത് വ ദദ പ ഷഖ്സിയത് ബാന്തി പ വാക്മനൈ ബാന്തി പ സിയാസത് ബാന്തി പ ചാരോ ചലൻ ബാന്തി په ژوندلیک باندې مو پوره بحث وکړ. چاته پوښتنه پیدا کړئ کولی سئ له موږ سره کومنټ کې شریکه کړئ. او د احمدشاه بابا ښکلی ښایسته شعر مو هم ولوستل. تا ته راشمه زړګی زما فارغ شي. نو چاته پوښتنه پیدا کېږي له موږ سره دې په کومنټ کې شریکه کړئ. نن راځو په دې هکله باندې خبرې کوو چې هېوادپالنه ښه ده او که تعصب. موږ او تاسې وایو چې دغه هېواد پر موږ ولې ګران دی، هېواد پالنه څه ده او په همدې شکل سره د هېواد پالنې معیارونه کوم معیارونه دي، موږ له نورو خلکو سره څه ډول چار او چلند ولرو او په همدې ترتیب سره د هېواد حقونه په څه ډول سره او څنګه سرته ورسوو. په دې هکله به پوره معلومات نن لاسته راوړو. نن موږ او تاسې بیا هم په دریو عناوینو باندې خبرې کوو چې د هر یو مفهوم به ځانته جلا واخلو تر څو پر دې لوست باندې ښه وپوهېږو. موږ او تاسې هېواد پالنې سره او هېواد سره د مینې خبرې ډېرې زیاتې کړې دي. نن به پرې بحث وکړو او د دې توپیر به له تعصب سره له قومي او نژادي د ډول موضوعاتو له توپیر سره به آشنا سو او وبه پوهیږو سې دغه نژاد پرستی یا ښه ده که نه. موږ او تاسې پوهیږو چې هېواد پالنه له هېواد سره مینه د هېواد ساتنې لپاره سرښندنه کول دي. او هېواد پالنه په دې معنا چې یو هېواد د یوه هېواد د آبادولو لپاره سرلوړي لپاره پرمختګ لپاره هر ډول هلې ځلې موږ باید سرته ورسو. په دې کې غوره انسان څوک دی او غوره انساني صفت چې موږ او تاسې یې ګورو، غوره انساني صفت په هېواد پالنه کې همدا خپله هېواد پالنه ده چې یو له غوره انساني صفتونو څخه ده او له ایماني او اسلامي ارزښتونو څخه ده. وګورئ هغه د نړۍ ټول ولسونه او قومونه چې دي، عاطفي تمایلات چې لري، دغه ټول قومي او نژادي تړاوونه سي دي، دا ټول په ملي او تاریخي ګډو ټوکو کې سره یو ځای کېږي. او دغه مادي او معنوي ارزښتونه دي چې له خپلې خاورې سره مینه ده او د خپلې خاورې د مینې لپاره، د دې خاورې د پرمختګ او سرلوړۍ لپاره، د خپلواکۍ د ساتلو لپاره له خپلو سرونو څخه تیریږي او هر ډول هلو ځلو ته، قربانیو ته او سرښندنو ته تیار دي. نو دلته موږ او تاسې په هېواد پالنې وپوهېدو سي هېواد پالنه یعنې څه. اوس غواړو په دې هکله باندې خبرې وکړو چې اسلام له هېواد سره مینې ته هڅونه کوي. یعنی اسلام غواړي چې موږ له خپل هېواد سره څه وکړو؟ مینه وکړو او خپل هېواد راباندې ګران واوسي. مسلمانان د پیغمبر د سنتو، اخلاقو او دینی لارښوونو پر بنسټ سره له خپل هېواد ټاټوبي سره مینه لري او د دې ټاټوبي د ودانولو او رغاونې لپاره هر ډول هلې ځلو ته چمتو دي او د دې هېواد د خپلواکۍ او استقلال د ساتلو لپاره له سر و مال نه تیر دي او د دې هېواد د ساتلو لپاره جهاد کوي او سرښندنې کوي. وګورئ ګرانو زده کوونکو، دغه هېواد چې پر موږ ګران دی، زموږ پر حضرت محمد صلی الله علیه وسلم باندې هم خپل ټاټوبی ګران و، پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې خپل ټاټوبی یعنی مکه ډېره ګرانه وه. کله چې له مکې نه ته، یعنی له مکې نه د تګ په وخت کې د مکې ته مخ راواړوه او وی فرمایل چې ای مکې، ته زما لپاره د خدای د خاورې تر ټولو ګرانه یې، ګرانه خاوره یې. که اوسیدونکو یعنی قریش د زه نه وای ایستلی، ما ته نه پرېښودې. وګورئ ګرانو زده کوونکو، دلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه وایي چې
ای مکی ته ماته ډیره زیاته ګرانه یې که قریشو زه نه وایې ایستلی نو زه هیڅکله له تا نه نه تلمه له مکې نه نه تلمه د همدې مینې له امله الله تعالی له محمد صلی الله علیه وسلم سره ژمنه وکړه چې بیرته به دې مکې ته راستنوم چې هماغه د مکې فتحه بیا د دې باعث شو چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم بیرته مکې ته راشي نو دغه ټاټوبي سره مینه کول له همغه وخته دي او دا ټاټوبي سره باید او باید مینه ولرو او دغه په ساتنه کې موږ باید څه شی وکړو هر ډول سرخندنې وکړو وګورئ ګرانو زده کوونکو دغه د هیواد ساتنه یا هم د هیواد نه دفاع کول د اسلامي عقیدې له مخې دغه د هیواد دفاع کول د هیواد ساتنه د هیواد حفاظت لپاره دغه جهاد چې دی فرض ګڼل سوی دی هغه جهاد یا هم هغه جنگونه سی سر ته رسیږي مثلا ځینې غزاګانې دي چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د دوران غزاګانې احد خندق بدر او یا هم د خلفای راشدین غزاګانې دي چې د هیواد د ساتنې لپاره د ټاټوبي د ساتنې لپاره یې سر ته رسولې دي اوس راځو په دې خبرې کوو چې دا خو مو وکتل چې اسلام کې هم له هیواد او ټاټوبي سره مینه شته پرته له کوم شک نه نو اوس هیواد پالنه نه تعصب آیا هیواد پالنه مهمه ده که تعصب دلته له عنوان نه داسې معلومیږي چې هیواد پالنې ته لومړیتوب ورکول سوی دی او تعصب ایسته سوی دی نو موږ او تاسې وایو چې په نړۍ کې چې څومره قومونه ولسونه دي او څومره د انسانانو ډلې دي دوی ټول له هیواد پالنې سره د همدې ژبنیو قومي او نژادي توپیرونو له امله څه شی کوي دغې تعصب ته تعصب ته څه شی کوي لا هم لمن وهي او نورو خلکو ته یا هم نورو وګړو ته د نړۍ نورو وګړو ته دوی په سپکه سترګو ګوري په ځمکه یې مثلا بریدونه کوي او د ځمکې یې ژغالوي یعنې تر لاس یا ولکې لاندې یې راولي خو څوک هیواد پالنه کوي او څوک هیواد پالي او څوک له دې تعصباتو څخه ډډه کوي مسلمان هیواد پال خلک چې دي هغوی یو خدای عبادت کوي او د خلکو خدمت کوي چې دوی بیا هماغه هیواد پالنې ته ارزښت وربخي د اسلام پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ایمان څو اویا څانګې لري چې تر ټولو لوړه یې لا اله الا الله ویل او ټیټه یې له لارې څخه د زیان رسوونکو شیانو لرې کول دي تاسې وګورئ وایي ایمان څو څانګې لري لومړنۍ یا تر ټولو نه لویه څه شی ده لا اله الا الله او تر ټولو کوچنۍ یې له لارې څخه د خس ایسته کول یا د یو ضرر رسوونکي څیز ایسته کول دي نو دلته حضرت محمد صلی الله علیه وسلم موږ ته دا لارښوونه کوي چې لومړی خدای او بیا به راځو په هیواد او هیواد پالنې باندې به خبرې کوو وګورئ ګرانو زده کوونکو مسلمان خپل هیواد ډیر زیات ورته ګران وي په مسلمان باندې خپل هیواد ډیر ورته ګران وي او نو د نورو په وړاندې هم هیڅکله تعصب نه کوي یعنی یو مسلمان شخص که څه هم هیواد ډیر زیات ورته ګران دی نو د نورو په مقابل کې تعصب نه کوي د هغوی حقونه نه تر پښو لاندې کوي یعنی که هر څومره هم دی لوړ شخصیت شي مثلا موږ احمدشاه بابا وپیژندل چې هیڅکله یې د ګاونډیانو سره یا له امیرانو سره داسې چارو چلند نه کول سي هغوی تحقیر سي یا هم په سپکه ورته وکتل سي یا هم وینه یې تویه شي په همدې ترتیب سره ټولو ته درناوی کوي او وایي چې ځمکه د خدای مال دی ځمکه د خدای مال دی نو زه څوک یم چې دغه مال غصب کما او دغه د خدای مال دی که هر چاته وغواړي ده ورکوي او ښه پای د هغو په برخه ده یعنی ښه پایله ښه نتیجه ښه پای د هغه چا په برخه دی چې نیک وي صالح وي او زاهد یعنی پرهیز کوونکی وي په دې ترتیب سره زموږ او د تاسې
لوست هم پای ته رسیږي او موږ او تاسو نن په دې وپوهېدو چې هیواد پالنه اړینه ده نه تعصب او موږ نه باید د دې لپاره چې موږ او تاسو ځینې خصوصیات لرو مثلا ژبني دي قومي دي قبیلوي دي دغسې خصوصیات یا ځانګړتیاوې لرو دا د تعصب لپاره څه شی کړو یوه دروازه کړو او تعصب د همدې له دروازې نه موږ لا هم لوی کړو او تعصب ته لا هم لمنه ورکړو او تعصب ور زیات کړو موږ او تاسو په تېرو لوستونو کې په تېرو ویډیوګانو کې وویل چې دغه قوم قوم کېدل دغه نژاد نژاد کېدل دغه بېلېدل د پېژندلو لپاره دی نه د تعصب او نه د توپیر او امتیاز لپاره نو په همدې ترتیب سره زموږ او د تاسو ښایسته لوست پای ته ورسېد او په دې هیله چې د هیچا په ذهن کې نور تعصب نه وي ځکه چې موږ تعصب نه خوښوو او تعصب داسې یو څیز دی چې لومړی تاسو سوځوي او بیا موږ شاوخوا کورو کله سوځوي نه دا چې تاسو به په امان کې یاستئ د لوست د ښې زده کړې لپاره د ویډیو له ډسکرپشن څخه د کتاب پی ډي اف لاسته راوړئ دغه لوست یو ځلې ولولئ کله چې مو لوست ولوستل بیا دغې ارزونې برخې پوښتنو ته ځوابونه ورکړئ او دغه پوښتنې له ما سره په کومنټ کې شریکې کړئ تاسو ماته یوه بله پوښتنه هم ځواب کړئ چې تاسو هیواد پالونکي یاستئ که تعصب خوښوونکي تر بیا چې راځم تاسو ته ښایسته لوست وړاندې کوم تاسو په پاک څښتن ته لاس سپارم الله مومن